سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين، أو كما قال عليه السلام. طول درود شريف هو آية. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. جناب صدر مجلس و زما عزت مند رونو د حاجی صاحب رحمت اللہ علیہ د عشق و د محبت عقیدت مند کال پکال پدی حاجی آباد کے چکم اسلامی او دینی عظیم اجتماع کیے گی داغ اجتماع نمخ کے حسب دستور د شورا یا اجلاس کیے گی اغ اجلاس تا ہر عام و خاص نہ بللی کیے گی بلکہ اغ کسان چغر دی شورا ممبران دی او ددغ عاشق رسول حاجی محمد امین رحمت اللہ تعالی علیہ دد روحانی اولاد زان گنی او د حاجی صاحب رحمت اللہ علیہ پا عقیدت فخر کئی. صرف اغا کسان دی مجلس ترا بدلی کی گی اغی سر مشورہ کی گی او پدغ شورا کے ناغلو اجتماع تاریخ مقرر کی گی او کنور دا اجتماع متعلق سے ضروری خبری بھی داغی مشورے کیے گی. نن ہم داغا روایات و سابقو مطابق دا حاجی صاحب رحمت اللہ علیہ دا داغا روحانی بچو او عقیدت مندو دا مشورے اغا اجلاس را غختل شوے گی. رونو ما تاسو تمخ کی اٹکے ہوئے کہ دا عام اجلاس نہ دے دے کہ عام مسلمانان نہ دی بللے شوے گنی کدا سوے او عام دوستان را غختلے شوے نو دا ما پا خیال پا دی جماعت کے بنن دا قدم دے خودو زینو دا صرف اغا کسان دی چیغی زان دا حاجی سے رحمت اللہ علیہ عقیدت من گنی او دا حاجی سے رحمت اللہ علیہ دا عقیدت پا مزی کے زان تڑل غواری او اغا رون دی چکم دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا یوازیم عاشق رسول زان فرزندان گنی او دا نبی علیہ السلام دا عشق پا حوالہ باندے او دا پیغمبر علیہ السلام دا عشق و محبت دا کڑے لان دے زان گنی نو تاسو آغا مرگری ہے راغون شوے ہے تاسو سر با مشورہ کی گی دا اجتماع بستاسو پا ڈاد کی گی تاسو پا فیصلہ بکی گی ام تاسو با دا اجتماع کبے دا داغ اجتماع او دا داغ عظیم غنڈے کامیابی دا با ام تاسو پا سری نو رب العالمین دستاسو دا دے طول و مرگرو دارات لل چی پا کم مقصد دی
چیغا خصوصا ناجی صاحب رحمت اللہ علیہ سر عقیدت او دا نبی علیہ السلام سر دا محبت اظہار دا دے خدے پخپل دربار کے قبول و منظور کی. لوی سیزنوں دا اللہ رضا دا بنیادی سیز زمونگ استاسو دا عبادات لوی مقصد کدا مونگ منسکاو کا روجی نیسو کہ ذکر و اسکار دے او کا تسبیح دی او کدا دغا بزرگان و سر عقیدت دے بنیادی سیز دا اللہ رضا دا چی اللہ خوشحال شی دا زمونگ دے ٹولو عباداتو کسوک جمعات جوڑی او کسوک خیرات کئی او سوک زانمانے لوگا تند تے رہی سوک حج لزی مقصد پکی دا دے چی اللہ رضا شی. ایو بزرگ فرمائی غالباً مالک ابن دینار رحمت اللہ علیہ دے کہ ذنون مصری دے رحمہ اللہ مان دے وقت نم یر دے وے کہ دا قیامت پا میدان کے ما تا اللہ اوئی چی جنت تا دی کہ دورا کا تمونس کے زبا دورا کا تمونس غورا کم او جنت تا منظم زبایم چی اللہ جنت تا نظم دورا کا تمونس کوم دا می خواہ خدا یو مرید تی تپوس کے چی سیب داوال منس خو خلق جنت لکے کہ سڑی منس کے رو جنی سی خو مقصد دا غا جنتی نو چی تالا تا اللہ وی چی جنت تا دی که دورا کا تا منس کے نو تا جنت ولی نگو رکے منس خو غیل خلق کئی وی بے شک خو جنت تا چی زم زب خوشا لے گو اکا دورا کا تا منس کوم اللہ بخوشا لے گی دا خدای رضا با مخ کی کم اخفل رضا با رستو کم کارا خبر ادا چی اللہ رضا شنو بیا خو جنت جنت تی کم خواب دی نظمون دا دی طور رات لو دلتا دا ناس تی دا عقیدت دا حاجی سے رحمت اللہ علی او دا دا عشق و محبت مقصد دا دا رب العالمین رضا دا نتاسو طور را غلی پا کم مقصد تی را غلی ہے لیکن دقا مقصد کہنا ہے کہ دا مونگ دا حاجی سے رحمت اللہ علیہ سر نسبت دے لی چی مونگ نا اللہ راضی شی ولی لکہ حاجی سے رحمت اللہ علیہ دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کم چی محبوب خدا دے محبوب رب العالمین دے دا غب پا سچ عاشق ہو دو قسم عشق دیرونو دا عشق دو مرتبی دی یو دا قول و یو دا عمل یو دا خلی عشق یو دا عمل عشق دیر مرگری بی پا خلی باندے عشق یادی دا نبی علیہ السلام صفت کئی پا دیم خدای ثواب ور کئی پا جبا ناتونوی دا نبی علیہ السلام پا دیم اللہ جر ور کئی دا آقا قولی عشق دی یو عشق دا عمل عشق دی پر امزان پوئے کہہ رونو دا جب عشق کی دروغ کی دیش خود دا عمل پا عشق کی دروغ نشی کہہ دی دا جب عشق کی دروغ کی دیشی دا عمل پا جبا کی دروغ نشی کہہ دی یو صلیل پا جبا لگیا دی زدہ نبی علیہ السلام عاشقیم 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 دا بڑیر دا نبی علیہ السلام پا زمانے کی منافقین دا خبر ایک ہو لی خو اغا عشق پا دروغو لیکن کم عشق چی دا عمل لاندے راشی کم عشق سر چی تورا راوالے کم عشق سر چی دا خپل وجود نخولاو باسے او کم عشق سر چستا پزلک دا درد پیدا شی چی دا عمل خود نبی علیہ السلام دا عمل مطابق نہیں دے مقابلہ پا فکار دا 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 عمل عشق دے کہ دروغ نکی گی حاجی صاحب رحمت اللہ علیہ دا جب دا عشق سرا دا خلی دا عشق سرا عملی عاشق ہو عملی عاشق دروغ جن نجوڑے گی عملی عاشق دا سر ندانگی دا مال ندانگی دا بچو ندانگی پخپل وجود دا اللہ و دا رسول دا رضا دا پارا لوبے کئی نو دا سے سرے چی پخپل مال پخپل بدن پخپلو بچو
دا نبی علیہ السلام او دا اللہ پا عشق قلوب کئی دا عشق دروغ جن شرطم نشکے دے دا رشتون عشقی حاجی سے رحمت اللہ علیہ دغا سے عاشق ہو ہر اغا موقع کے کہ دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا یو ادنا سنت خلاف بے اولی دا بیا باغی تتنگی دے نہیں بیا بے فوراً پا میدان کے مقابلہ کولا امر بالمعروف او نہی عن المنکر داغی یو لوی داعیو امر بالمعروف ستا ہوئے لنیکو حکم کول پدی لگزان پوئے کے امر ستا ہوئے دیتا نا ہوئے رورا راز منزو خیر منت تتکم لغن دراش منزو کا دا امر ندی منت تتکم چی جی دا گناہ پرے دا دا امر ندی دا منج طالبان تا پتر دا امر تعریف کئی قول القائل لغیره علی سبیل الاستعلاء افعل نہی ستا ہوئے قول القائل لغیره علی سبیل الاستعلاء لا تفعل کہ لاس کے کوتک والے او یو سڑی تا اوے چی شاب فورا منستلا اکلا نلی دے گریوان نگی نیسا نہیں المنکر ستا وی شاب فورا دا گناہ پری دا اکلا گناہ دی پری نخو دا اس دل للا کوتک دے سر للا بروم دیتا امر بالمعروف ہونا ہے المنکر وی دا حاجی سے رحمت اللہ علیہ کی دی حاجی آباد کے اسٹیج لگے دلے زمان والد سے دلے خبر گوا دی دلے علاقی یو لو سر برا یو لو سر برا چی دا اغن با خلق را پیدل لوی لوی خانان با تیر پیدل پا اغا اسٹیج باندے ناس تے حاجی آباد کے ندے بلدے اسٹیج جو سیاسی اسٹیج دے سیاسی جل سرا اولوی خان سگرٹ پلاس کی نیسی او دا استہزاء پوجا دا ٹوک پوجا چاہ سگرٹ دا سے پش راکا گی نو اغلوگی اوی دا حاجی سے رحمت اللہ شاہ تا سے پھوکی گوندے ہوئے دا حاجی سے رحمت اللہ تا نظر شو وی خان سے دا سگرٹ تلک بن دا اس اگر تذکیر و نصیت تے وعظ تے امر لانا دے نہ لا عن المنکر نہ شورو سیب دا سگریٹ تے بند پے نہ کو تابا نے بوئی بدلے گل تکے وی گورا دا مونگ دا علاقے خانے او منت تر تکم اپیل در تکم چلا شے متاو دا بیا درخواست تے درخواست التماس ورتا وی نہ عن المنکر لا نہ دا امر بالمعروف تے دا زمان خپل سگریٹ تے او زما خپل اخوا خلا پچا بد لگی دے اخوا کیلی نبندو وی خا تو داشنگر پختونه او داشنگر خانه زر سلیمان خیلو یو پختونه او اگر خپل شالی اوچت که وی در طویم چو اگر دوا سگرت اگر دوا اس دا نهین المنکر امر بالمعروف زور اس راغه استعلا رالا اوچتوال راغه از سگرت پی اگر دوا وی رکا گا پی خپا چمک پیرا کاگا پی پیرا کاگا حاجی صاحب کے ناس پزے گا دیتا عشق و محبت لو دا ندا جی دا کار تیرا خدای دا پارا دا او کار ٹھیک تا دام خواہ خبر دا نیکی ترغیبو دا گنانا منی کل دام لیا جر دے لیکن دینا پور تا دا عشق مقام عملی عشق میدان کے ادھرے دل دا دا حاجی سے رحمت اللہ علیہ کارنامہ دا دا خان وقت سو یرا جی سے سادہ سڑے پٹو کام نہ پے گی ٹوکا خبر نہیں خپا پیرا کا ایمان دیتا ہوئی دغس ایمان دے اللہ پا مم کے پیدا کی کم جی پا حاجی سے رحمت اللہ علیہ کے دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو صحابی دے او دا سی یو صحابی دے کہ دے او سو روز مسلمان دے حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ راغی مسلمان شو کو تاریخ لکھی چی دا صحابی دا شکل نا بیڑا ہو لدے رنگ نا تور شنڈے گٹے پمخ گٹ گٹ داغونا
خو گوره رب العالمین دا چا شکل تنه گوری ان الله لا ينظر الى صوركم خدای دا چا شکل تنه گوری حضرت بلال رضی اللہ عنہ شکل تا گوره و عمل تا گوره اللہ دا انسان عمل او تقوا تا و ذلت تا گوری بل الله ينظر الى قلوبكم واعمالكم ستا ذل و ستا عمل تا خدای گوری ظاهر که شکل بیڈاو لگی راغی اورد نبی علیہ السلام توی دا خدای رسول پا جڑا شو مالا با خدای جنت را کی مالا با اللہ دا جنت شوری را کی ما با خدای زان تا نزدی کی جاریس نبی علیہ السلام ورد فرمایو چی ولی سعادہ تجل شوید کتا زما تابیداری اکلا او دا اللہ تابیداری دی اکلا اللہ با دی زان تم نزدی کی جنت بم در کی او دا جنت شوری بم در کی او کزمو دا اللہ تابیداری دیو نکلا نو زان تر امن نزدی کی جنت تر امن پری دی جنت شوری بم در کی خلاص خبر ویس او دا جاری ولی سی پریشان کردی ویس ایف سورو دی میری اسلامو شو خلق مانا نفرت کی نرا سرسو کی او زیر روڑے خوری پا کم لوخ چو بوس کم پاگی سو کو منس کی نرا سر سوک ناستا ولا رکی کد چان لور خور غوارم سو کام نرا کی نو پدی اریگم چه خدای پیدا کلی خوسته ام دا شکل دی را کلی پدی ما نخلق نفرت کی اصی نا چه دی شکل ندما دا قیامت پر تا استا جنت استا حوری نفرتو نکی دل تا خلق نفرت کی ام دا شکل خوبالتا می پدی اریگم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دیر زیادو خیار انسان عجیب عقل او پوی خدای ورکڑے او خیارانو کیو خیار بیلکہ جوڑ دینا معلومی لکہ وعدہ ترلو کی او سوک لور خور ندر کیوی سیب ٹھیک تھا بیلکہ علمی کیے گی وعدہ تا مالدر سوکو بنس کی پیوزے ڈوڑے را سر سوک شریک نفر کینی را سر سوک یوزے ننو لور خور بسوک سنگ را کی یو صحابی دی حضرت عمر ابن وحب رضی اللہ عنہ دا غلور پیغلشے و نبی علیہ السلام تیویدو چی کسو ستاق وقت وقت پر نکاکی نو ورک خود بنو خدا قبیل سردار دے ورک دا صحابی او دا غیوالوری دا بلا لوری اشتر امنا نبی علیہ السلام و عمر ابن وحب شتسو وی نصیب کور کرے دے صحابی تاوی زلال شو دا غلور میں در تفلی کار خلقم حیران شو دیم حیران شو نیکورشتا تدی صحابی نیک پل خپلوان دلتشتا مسافر شکل نم دا غسر او کم صحابی چی دا آغا خشتا لور مالدار دا یو قوم خاون دا قوم سربرا دا آغا لور ورکن چی ورق دروازه و تورا بولا ولا بار رو وسی چلی وی سیب زن نبی علیہ السلام را لے گلیم تابو تا سوال جواب کلی استالور ما تیراو بخلا اگر چی دتاو قتل نو حیران شو چیزا ما لور با تا سر گزارا سنگے دا نبی علیہ السلام دا وینان خوزا ما لور قربان اسی نجی سبا دا ما لور تا سر خپی و یقینا بخپی انجی سڑی خکولی خدا غواری خزم خکولی خواون غواری نزا ما لور چی سبا خپی نبی علیہ السلام بخپی مقصد بیا حل نشو وی تصبرو که خد سر مشوره کن چه خد سر مشوره اوکر خد چه سوری که قتل تو گرا سلی اغیم وی چنن ده نبی علیه السلام ده وینان زمون لور قربان خود زمون لور ده سر گزاره نشی کن نو سبابم لور خپای دی بم خپای جنگ جگلی بای نبی علیه السلام بیا خپای استاسو لور مادی سلی لورک لو گزاره ولی نکه خاون تاوی میرا بانیو کولار شو نبی علیہ السلام تاوی چی زمونگ لور ده سر گزار نشو کن ده داس شکل ده چی زمونگ لور یقین نری خوشحالش بل سوک زمونگ لور لوگور دل بل سوکو گو لور پکور که او مور سی چل ده وی بچی ده از استاد پارا نبی علیہ السلام یا رشتر آده گلی نوی بیا وی مونگ واپس کلا ولیم واپس کلا اغا لگ بیڑاو لگی داس شونده داس رنگ و مخ داغونا مسافر دادا عیبونه بیان کرد ظاهری نمونگ واپس کستا گزارا غصر گرانه را طالب چه تا بلخاوندو گوری اغلو بلخل الور ور تصوی
خلی پا خزو که چکم محبت او مینه دا قسم ده ده زمانه که لکون سری را یوزه که دا یو صحابیه دا نبی علیه السلام دا زمانه دا یو مسلمانی بی بی دا خپو دا گرد و آغا دول عشق تم نرسی. عبدالله ابن مبارک نسوک تپوس کئی وی حضرت معاویه رضی اللہ عنہ غوره دی که عمر ابن عبدالعزیز غوره دی. حضرت معاویه سب صحابی دی او عمر ابن عبدالعزیز رحمه الله عادل بادشاہ تابعی دی روستو دا نبی علیہ السلام زمانی نتیر شوه دی کم یو غوره دی وی چک داده سووه وی که دا طول دنیا دا عمر ابن عبدالعزیز ندکشی طول دنیا دا حضرت معاویه رضی اللہ عنہ دا اس دا خپو اغی دولی تا نرسی چی پا کم اس اغا دا نبی علیہ السلام سر جہاد کرے دی. صحابہ خو یو جدا مقام دا اغی یو جدا رتبہ و مرتبہ دا دا زمان دا امت مسلمہ اجماع دا دا طول امت چی دا دنیا دا طول علماء دا طول محدثین دا طول بزرگان و اولیاء را غن کے دا یو ادنا مرتبی دا صحابی دا خپو برابر ندی. دا صحابه یو خپل مقام و خپل مرتبه دا اجنه ورطوی خوا پسم کوی وی ولی وی اغدا دا شکل لری وی مور بد دی وکلر وی شا سلی پس وراوی غوانه زمالی پا خود قسم که دا کم خواون انتخاب مال ردوال و جهان و سردار کرده اما تا دا دیر و خکل و خکل و خواون دامن بهتر دی واپسی که دو سر نکاکو مال خاون انتخاب نبی علیہ السلام کا با پریده و بل سو خاون با مالا گوره سره یارا گفتوی ده مونگ لور راضی ده در سرزه نبی علیہ السلام تا ہوا ہے مبارک تشو ده ده خز محبت و منه ده سری منه تا اسکوره قرار نبی علیہ السلام تیسا چلو شوی کاروش وی مهر باور که وی سیب مهر ستا ہوئی اتخونه مسلمان مال دولت سا پیسه وی سید دا یو سادر میں چیده پرتوک پا دیمی دان نتاو کرنی یو سادر ہے صرف یو لکا حج دا چیسو دیو لنگوی کمیس مم نشتا دا کمیس پا دیو چی کم سادر یم نشتا سپلیم نشتا خپیب لخ پی منده وی توپی مم نشتا مہر ستا وی نبی علیہ السلام ورطا موسکیشو اسی واضح که مہر دا سر نشتا و خضا که جالی سوک لور خور نرا کری لیکن پیغمبر علیہ السلام ہم دا امت تا پارا دا سیو لکا پلار دا بچو دا پار انما انا لکم بمنزلت الوالد للولد زستاسو دا پارا دا سیم لکا پلار چی دا بچو دا پارا سنگو طول امت طول عمر استاسو دا پارا و دا امت تا پارا خدای تجلدی قسم دی حیران شم یو موقع کی نبی علیہ السلام فرمائی ویدام تمنار چی دا خپل رونا ووینم رونا افسوس چه ما خپل رونه لیده وی او تمنا منه چه رونه وینم صحابه دیده خدای رسول مونگ رونه نیوسه وی تاسو می خمرگریه رونه می اغا کسان دی چه لا پیدا ندی زبه لیده نیم او پا ما با ایمان روی تولوه الحمدلله مونگ ته رونه ویده او تمنا کرده وی سیب دا با پیجنه دا قیامت میدان که اغا قومونه که با پیجنه سنگا وی پیجنم با پس بے پیجنے وی دا یو سری اسونه دی او تور دی خل پڑ تور اسونه دی او اغیر که یو سو اسونه دا سری چی اغیر دا اغیر خپے او تندی سپین دی دی با پک دا سپین اسونه پیجنی کنا وی بلکل وی دا غرنگ زما دا امت دا دا غیرونو دا اندامونو دا او دستن براناگان خیزی پا اغیر با دا خپل امت پیجنم او دا حوز کوثر پا غالا با دا غیر خپل امت استقبال تا دولا حاجی سے رحمت اللہ علیہ سوائی بشیر جانا سوائی حاجی سے تاچے کمرو بھائی ہوئی محمد امین تگو تنارے کا محمد امین تگو تنارے کا ناس پغار دا کوثر دی مصطفی نخدے پاک دیم اغا امت جور کی کہ نبی علیہ السلام مبارک لاس باندے تا تا نبی علیہ السلام اوی چه خود را دیخوا کا او بدر تا سراحی را دروار دارا دغه عشق ببرکت کی یا سی نگوانی دغه سی عشق بزان کی پیدا که کم که دا حاجی سب رحمت اللہ علیہ عشقو
جناب مہر نشتا وی خواه یو صحابی سر دو کورو وی دیخ والا زستا سو کورو دی دو یو دتا و بخوا وی سای بمگا کورو مشو دای صحابه جان نساران وی لاشا حضرت علی سیف عبدالرحمن ابن عوف حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہم دوی تا ورشا ما ورطیات کچی دو دو سوا دیر هم دل لارل یون دو سوا بلن بلن شپک سوا دیر همی رو وی دا شپک سوا دیر هم دی دری سوا پلو پوریو تارا دای دا خز محر او دری سوا باندی لارشا زان لم دا وادس زامان والا و خز دا پارم سا جولا مولا والا زان تزان دا وادوش دا کار با گوری حاجی سیو رحمت اللہ علیہ وسلم دو گرار ار قدم بانده عشق کتاسو نظر کرو پہر لار پسونت روان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی که یو صلی دا انور دا تپدیل آس کرا کس کی او دا سپومیر تپدیل آر کرا کس کی دوار دی لاسو کی نیولی او دا گوت دا بندم رب نسونت و مخالف و دا با جادوگر ساحر بای خوبیر بنی نیک بنی حاجی سب رحمت اللہ علیہ هر وقت دا عشق ندک دے عمل ندک دے سنت ندک دے او دے خیدہ چلنج دے پا دنیا کے چلنج دے چلنج خلق دے خپل پیران سیبان مگر دیر نیکان خلقشتا او خلق دے پا دنیا کی اگر دی دا حاجی سب رحمت اللہ علیہ پا زندگی کے دے سوک دا لیف نیے پورے جن کے دا وقت برابر دا سنت و خلاف ثابت کی چلند کسی جرمانه وی دوره برا خود دا اون بابا جی با خبره کولا اگه با یو تکه وی چا با ایتا پوسو پدا حاجی سیف وی پدا غستر گود پدا حاجی سیف شان سلیم چتا ندیده نمیدیده چتا را حاجی سیف رحمت اللہ علیه پشان سلیم او چه سنت و خلاف تا عمل باو فورم با تو باو کرد بس دینا پس بدا کار نکن باقی به تنگیده نه لار بازار تا اگه صحابی حضرت سعد رضی اللہ عنہ دکان تا خط که او خط جناب دری سوی پا اگه پلو پوریو تڑده نامی دا خز محر او دری سو بانده از دواده دان لجولا لی خز لالی سامان برا برده دیکی او آوازو نغارو دا بیده آوازو شو چه مسلمانان و نبی علیہ السلام پلان کی طرف تا دا کافران و مقابلی لجیحات دلال که صفت دل غواری نو خورم دلال شو و پا دی شرط وصله و سرخ پلی در یا سودا غشتا خود که در آوازی وارد نوگوگی و در تکیار دکان نرد سوچ که پریو بیا آغا آواز کون که ازان اعلان کهی خدای ما بخ نویر اسلام جیخات تلا که چا سر سامان خپلی پا دی شرط نو پیغمبر علیه السلام سر فورن دی جیخات میدان تدانو رسی بیا سوچ که پریو که از خداو کم وادو کم جهاد کرد دریم دل آوازش بس غالی غنده ملاوی سرت جو دکان نرد کش ورقی و فاقه پیسو بانده اس واقش غره واقش تا توره واقش تا سامان جرد او یو نقاب واقش چه فاقه مختل دکی گی صرف سرگ اخکاری نو طول وجود او تن صرف سرگ اخکاری او اس با انسور شو پونده اول پا میدان جهاد تاورد اشق اس دیتا بچی او خز او مال او دولت بتا دا اللہ و دا رسول دا عشق نا نپاتے کئی لا یؤمن احدکم حتی اکونا حب الیه من والدی و ولدی و الناس اجمعین اللہ با یو صلیب پورا کامل مسلمانی چی نبی علیہ السلام اگر دا پلارنا و دا بچو دا طول انسانیت نکوا او کتو خز با میں سکے بچی با میں سکے مال با سکے گی پارام کے ناسی پخلی عشق عشق نکوا پینده در تطبیم اگر دو پا قلار که عشق دینشتا پڑک ایمان کامل نده ناقص ده ایمان با علا کاملی که دار سوغر ده و نبی علیہ السلام و خدای وار میدان جنگ تلال سرگی تللی دی پا دی خیال چه اصی نه نبی علیہ السلام غصه شی که ما در دوازین تزام کهو تو دلتا والی راز جیحاد شورو شو داشت جیحاد او که چه در کافر و در پره بیغر بودی پره این خود جهاد نمو یاری او نن خود جهاد دهشت گردی دا جهاد انتها پسندی دا کم که مجاهد دی اگر دنیا دهشت گردی را دی ظالمان رو پجر دا دی ایسا پتا را که جهاد فکم مسلمان کنی دا اگر مثال دا ماکو دی ماکو نسوک نیاری
سوک چه مجاهد دی دا جهاد میدان کې خپه خله داغن امریکا و برطانی را طول یریگی یا اسامه دا اگوی سکو لکتنه نپوره که دا اسامه نم سوک واخلی امریکا و لندن که چه ماشومان او دکی وی اسامه را ره پشیر دبای اسامه را ره اسامه نو ماشوم غلی شوله لکه تدل تا که چاته ہوئے کنا ماشوم تا بلاد و گو ده اغو یریگی اسامه را غیده قشه جو پل ماشومان پیر داوری اگه که جهادی جذبت بحر ته په خلاف چې صحابي راغله خدای رسول الله خدای خندا مقام نو تا وجهل او دي خندل وري مخته بل طرف ته وري واړو وی چې دا فریاد وکړه بے کسې او بے سوکې غزلې خبرې او ما قسم وکړو فورا د جنت حوري مې ولیدلې چې په لاس کې د حوض کوثر وبراغشتې او د دې روح لري په منډه وروړي نو زه خوشاله شوم چې الله ما کوم قسم وکړو نو خدای دنیا کې درښتونه کړ او مخمت والاو دا حیا دا وجن ما غیطا کتینشو حیا دا وجن امیت مخوالاو نا دا عشق مقام رونو زمون دا دینی مدرسو دا غا طریقه کاری چی مون شروع کهو ام پا خط طریقه کهو دا قرآن یا دا حدیثو نکو او کمون اختتام کهو نو آغم پا قرآن او پا حدیث کهو دا دا غا جلسو یو ضروری فیدا تاسو مخ که ذکر کون مونگ دی طالبان تا پتکی ترو او دا دی طالبانو لرونا رونا رشتداران دوستان راغلی اغی ور تا تماشک ناستی اوری گوری دیکی یو فیده خودی که دا کم طالب تا پتکی اترلی شو پا دی طالب دا دی مدرسی دا استازانو دا مدرسی دا عملی او دا دغا علماو چی دا غی مخ کی و تا پتکی تا لکی گی یو اعتماد دی زمون پا دی طالبانو دا یو اعتماد دی چی دا علما شو دی بدنن نپس پا معاشره کی دا قرآن و دا سنت خدمت کی دوی مفیده دا دا چی دا دی دا پلاران و رشتداران راشی او در اخپل بچی در اخپل رور دا پتکی اوی نی خوشحال بشی دی با اومنی دا خبر چی واقعی زما دی بچی دا ما دی رور دا تکالا و لسکالا بیزای تیر نکل دی زای نکل کم مقصد لچی دی مونگ مدرسی تا لیگی دی انو آقا مقصد دی تا حاصل شو او بلی او ضروری خبر پکی دی چه دا پتکی ستا پسر شو یو طرف تا خدا یو تاج دی دا بادشاہ ہے دا علم و دا حدیث یو تاج تا تا پسر رو لکے گی لکا مخی چی با بادشاہانو تا تاج پوشی کے دا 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 دور حدیث تا طالبانی و تاج پوشی دا دا حدیثو چه کم لوی عالم دے اگر تا مون امیر المؤمنین فی الحدیث وایو یو عام امیر المؤمنینی او یو زمون دا حدیثو نبویو امیر المؤمنینی نو تاسو هر یو طالب مون دا اللہ ندا غوارو چه دا حدیثو امیر المؤمنین جور شی او تاسو تا دا اغی امارت او دا بادشاہ تاج دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا مبارک سنت پتکی پا شکل کے پسر کیے گی پتکی اسم تاسو تاوہ ہے مخکم تللی دی بیابیم تلے استاسو دا اغی پتکو دا دی ننی پتکی پا نوعیت کی او اختلاف دے اتا پا خپل ازان لپتکی اغشتاو دا سر ندے تاوہ او دا تا تخپل استازان و علماء دا حدیثو دا اعتماد دا احادیثو دا اعتماد دا زدکڑے یو تاج پوشی کا یو پٹکی در تپسر یو تاج در تپسر ای نو یو طرف تا خدا پٹکی یو تاج جستا دا پارا یو دا عظیم خوشحالے دا اظہار خبر دا منگم در باندی خوشحالے یو تاسو بم خوشحالے
ستاسو پلرونا بم خوشحاله چې زما بچی تنن د حدیث او د تفسیر او د فقه د ټولو کتابونو په اخیری پروگرام کې د قابلیت او د اعتماد او تاج په سر شو. لیکن رونو بل طرف تا دا پټکی او لوی ذمہ داری ده چې ستا په سر اخودل کیږي. یو طرف ته خوشحاله خبره ده، بل طرف تام خوشحالی ده. خدای او ډیر لوی بوج ستا په سر کې اخودل شو. او کزه دا ویم چې ما یا زما مرګرو خپل لگ بوج کم کو، کم بوج زما استاد او زما اساتذہ کرام او زما پسر خو دیو اغی بوج نمالک اندی کم کو استاد پسر انو باندے میں کی خود یو لوی ذمہ داری استاد پسر پریوتا. دادا سے خبر اگر چی تا پٹکی اتلو او تبا کور تزیع او زر ملاشم او خلق با مبارک باد لرازی او سند بدی پا بیٹک کے او پخپل کور کے ویزان کری چی ما دغا سند واغش دغا پٹکے میں پسر کو ندا دا نبی علیہ السلام دا وراثت یو بوجھ تا پسر کے خودلے شو. تو دا نبی علیہ السلام دا وراثت پورا حق دار شوے. اس اغیر پارا بتا سکے اغیر پارا بتا دغا بوجھ چی مونگ تخپلو استادانو پسر باندے خودلو او مون تاسو تو رساو دا بتا اس دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم امت ترسے دا قرآن او دا سنت خدمت بکے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا دعا مصداق بو گردے ندور اللہ امرأن سمع مقالتی فحفظها ووعاها وعداها کما سمعها. تا خود احادیث اس دکلا اکڑا اس دغا حدیث بلتا رسول دا ستا ذمہ داری دا دا خبر خصوصا دا خپلو دور حدیث دا کال مرگرو سرکم دا بتاسو خامخا امت ترسوے او پا اغا طریقہ بے امت ترسوے کمک دا احادیث دا رسولو دا آداب لارا دا تاسو بلی معاشری توز دے تاسو با داس اخلاق با معاشرہ کے چلوے چی پام کوے استاسو دا وجن دا پیغمبر حدیث بدنام نشی اگر طریقہ باندی با جن تیرا وے کہ تاسو داس جن پا معاشرہ کے تیر کو چی دا شریعت مخالف دے یا دا مروت مخالف دے نو خلق با وی دا دد سنگ حدیث دا کری دی بخاری شریف و تا دا قلو خو احادیثو دیتا داخلا کو خل نستا دا اغی معمولی غلطے دا وجنا دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا جامع با داخ پریوزی دا اغا حدیثو باندی با داخ پریوزی ستا دا استادانو پا لمن با داخ پریوزی ستا مدرسہ با معاشرہ کی بدنامشی ریو درخواست تاسو تکوم دیخ پلو مرگر ہوتا چی تاسو باہر میدان تلار شے اللہ دا پارا یو دا اختلافاتو نبزان ساتے کم چی دا مقام تحقیق دے او تا تا دا درس موقع مہیاشونو کوا او تحقیق دا مقام پا دا سی طریقہ بکے چی دا بالمرگری احانت او تزلیل رانشی کہ اختلاف دا مبحث دا تحقیق پرانا کی چیڑے اللہ دا رضا دا پارا بچیڑے دا سوچ بنے کیا چیزے دا بل مولا پڑکوم ادھے بل مولا بیزتی کوم ادھے بل عالم پا خلقو کے وقعت ختموم او خپل مشری قائموم کدا دے اکل دا دے طولو کلونو خواری با دے پوبولو شی او دا ثواب پا زیب عظیم گناو گاتے کوشش با کوئے کہ پا امت کے افتراق او اختلاف پیدا نکے کوشش با کوئے کہ اختلافی مباحث و نظان و ساتھ ہے اکہ چیرے پدغا طریقہ چی مادرتا ہوئے دن پدی معاشرہ کے با سپنگیر علماء بھئی تو جکمی معاشرے تورا لے
سپینگیری علما بی سپینگیری بزرگان بی نیکان بی داغی احترام بکره تب دانه ده چیز خوستنه می مولار عالم او دا پس پویگی اگا عالم بی او مسئله کلی پا جمعه کی یا پا اختر که ممکن ده خطا شوی بی ممکن ده مسئله نه با غریب نی خبر تو منبر بانده که ناسته تو نوجوانی دا غلط مسئله اکلا دا پس پویگی ده سویلی دی دا قصیب بلکل نکوه دا خپل و سپنگیر و مشران و علماء احترام بکوه دا غی قدر بکوه او که یو مسئله دا غی دا خلینا دا سیوه تا جی شریعت نا خلاف دا لار شد آغا کور لا لگا معمولی تحفم ولی یو سا و سرکینا و التت زان پوئی کا یا غب پوئی کا نو معاشره که چی تاسو کم جد کنه دا غی که گئی ما مجلس رو منتشر کرو وہاں سے للار ورکے بس معاشره کی با جندا سے تیراوے چی عوام پا اغا زلو علماء بدگمانا نکے چی عوام پا اغا مشران علماء کم که دا مخ کنا پا علاقه کی را دین خدمت کئی چی پا غیبان دا عوام بدگمانا نشی دا ادب و دا احترام جن با تیراوے دا احادیث و نبوی و بود در پسر شو او الحمدللہ دا دین هر عالم دا دین خ خدمت کئی بعض کسان بی دا دین پا یو شعبہ کی بلا گی خدمت بکئی بعض با بلا شعبہ کی خدمت کئی بعض با بلا شعبہ کی خدمت کئی دا یادو سات ہے دا زمان خبر آور ہے دا دین مختلف شعبی دی ہر یو کس پلا شعبہ کی کار کئی کتی یو شعبی سر منسلک شوی دا بنوے چی طول دینم دغه شعبہ کی دی و بل نور طول خرابی دی قطعا بدانکے ار شعبی سر چستا وابستگی پیدا شوا بالمرگر بلا شعبہ کی کار کئی بالمرگر بلا شعبہ کی کار کئی بالمرگر بلا شعبہ کی کار کئی عوام بپا اغا نور و علماء نمت زمانہ کہتی دا کار زکم کوم بس دا تکتے و باقی طول غلط تے تم دا دین شعبہ کے ہر سوک با یو شعبہ کے کار کئی دین خورے شعبی دی سوک با بلا کے کئی سوک با بلا کے کئی سوک با بلا کے کئی یو بل سر دا اتفاق مظاہرہ ہوکے یو بل سر دا اخوت مظاہرہ ہوکے کم مرگرے کی دا دین پا کم شعبہ کے کار کئی وی دیر خکئی عوامو کی دا غو وقعت پیدا کے عوامو سر مرگرے کے پا غا شعبہ کے او دامو آچی دی غلط کار کئی او کار خود ما کار دی بابا قطعا نکرے دا دین مختلف شعبی دی او ہر یو کس پا خپل لار کے پا خطریقہ کار کئی تاسو به هم آهنگی او د اتفاق فضا جوړوي بلې او خبره در تکوم د خپل ذات مطابق ما سره ستاسو وخت تیر شو د دې محتمیم صاحب سره ستاسو وخت تیر شو د دې مدرسې سره ستاسو وخت تیر شو د دې کلی تنګي سره ستاسو وخت تیر شو دې له تنګي خلکو ستاسو په اخلاص ډېر لوی خدمت کړی ما ته پته ده یو کال نه هر کال کئی ڈوڑے لگر کئی جماعت لگر کئی دا بجلی بل سارا پارا برداشت کئی سارا ملمنو خدمت کئی او تاسو اولی دل چی بیگاش پا و ننو پرون دا تنگیر خلق و مسلمانان و تاو سمر خدمتو پر تاسو با دامر گری پا خپل و مبارک و دعاگانو کی خام خیات ساتے لازمان بیات ساتے او دا دی مرگرون چی رخصت اخلے او زیتے پا خوشگوار ما حول تلال شے دی دا دعاو کے چی رخصتے گئے تے دا دی شکریہ دا کے او زستا سورا طرف نا موجودا چی سمراج مجمع دا او دا تنگی دا کلی یا دا گردونوا خلق دی دا مدرسی او دا طالبان طرف نا دا اگوی دیر شکریہ دا کم او دادی و تا یاد ای چی من کم کتاب دا حدیثو ختم کرده ری نو من دا غیه نفس دا دی طول و مرگرو دا پار دو آگانی گوختی دی اللہ دی ولی قبولی کی نو یو بدا سلسلہ دی خلق و سرستاسی و تعلق ربط دی تا با دو آگانی کوئے پا خوشحالی بات رخصتے گئے دویم دا کدا مدرسی تا سر ریلو احسان کرده ری کدا مدرسی نوی ستاسو درس با کم دیو
کہ مدرسہ نہ وستا کتاب بکم دو مدرسہ وقفل دعا گانو کی آسا دے نہ مدرسے استاذان محتمیم سے اراکین عملا معاونین سوت چندی ورقی دلاس وفو خدمت کی طول بدعا کی یاد ہوئے سن کے مور پلار یاد ہوئے دابم یاد ہوئے او بل یا اخیری گزارش کو حضرت شیخ سے دامت برکاتہم لبیا دعوت ورکم زماتا او سرخ پلا واسطہ دسو میاش تو پدی دار الحدیث کے تیرہ شو ذرا خپل طرف نا کیدیشی ما پا سبق کس تا سکوتا ہی کلی دے کتاب اگا حق منی ادا کرے کم چے مناسب دے دے سبق اگا حق منی دے ادا کرے کم مناسب دے نو پا اگا سلسلہ کے کمانا دا سبق پا خودنو کے سکوتا ہی شوی یا کم مرگرے میں چھیڑلی وی یا کم مرگرے میں رتلی وی اگر چاہے ہمارا اللہ دا پا رکلی ما بستاسو دا اصلاح پا بنیاد کری ما بستاسو اصلاحی تربیت کری اور دا پا ما واجب دا لازم دا خو کبیا ہم دا یا مرگری زلط صدق رسید لی نو دا قیامت پر دا خدے پا دربار کے داغے دا جواب زنے کہ ما گریوان نونی سے او دا خدے دربار تا میرا کاجے ما تب دا اسنا عفو کروے او زمان رونا ہے تاسو تستاسو نا داسی سے خبر شوی او وقت کے او مثلا پا غیز ظاہری خپشے اگر چی دا طالب نا خبگان نا دے پاکار زمان رونا ہے ما ترم تاسو تا عفو دا تعلق بخپل قائم ساتو او سیر سے تلگ انہیں لار پیدا خپل خبر ختم تاسو کین آگانو کی یاد ساتے زما بچی بدو آگانو کی یاد ساتے او سمی او خبر دا زما او معشوم ناجوڑ دے یقینو کا ناجوڑا میں پریخ دے پر انم بیمار او سم او مبارک مجلس تے ندائی او دعا ولو گوالا چے خدے پاکے جوڑ کی او دا زما دعاو کے چے خدے زما را دے بچونم دا نبی علیہ السلام دا حدیث و خدمت واغشتے دے گی نو مونگ بتاسو دعا کی یاد ساتو دعا بکی انشاءاللہ اور تاسو با منگ پا دعا کیا ساتھ ہے تعلق بنے پریدو زمان رونے ہے او درور ولے جندم تیر کر نو تاسو با زمان خبر اخلے زبس تاسو انشاءاللہ حتی الوسط خبر اخلم پتلو راتلو با خوشا لیگو دا منگ محتمیم سیب دی مشر دی کبازی دست سو وقت دا تستغس پو رویلی نو اب استاسو را فیدی دا پا رویلی تاغیت مخب پکے گئے ناظم سیب داخلی وقت کی کتابون واغشتو داخل اولو وقت کے ممکن سکڑی دی بعضی وقت کے حکیم سریل خواگدا روور کئی بعضی وقت کے تاخدا روور کئی نو اب ممکن ستاسو دا اصلاح پنیت کلی رب العالمین دی ستاسو دا غبوت چی پسر کے خود لکی گی بعضی خود ستاسو کو واسطہ باندے امت تو رسول کی رضی دی رسول دی خود توفیق در کی رب العالمین مو دا حدیث استاذان کا رب العالمین مو دا تفسیر استاذان کا انا کرسی من اولا دا خوراولو اہلیت در کن پیدا کی بدای اسو خبر مستاسو پا خدمت کی عرض کرلے او باقی او گزارش دا دے چھ امتحانات چی منکم اغشتی دی دا غی مطابق چی منکم درجات ور کلی دی نو اغا منگ باقی دا پا خپل اخلاص او دا سی عدل نکار اغشتی دی وکارم کلی دی نو بس اغیر کی بتاسو مونگا نخوا پکے گئے مونگ حتی اللہ ستاو تا چی ما درس حدیث کی سوی دیو او کم وعدا میں درس را کلی وا دا اغیر مطابق ما برابر کار کلی دی دا شو خبری میں اکلی و واسب دعوالا الحمدللہ رب العالمین بس دا دعا گانو دا ضرور کے چی خدا امریکا او دا اغیر حواریین خپل قهر سرا او خپل غضب سرا دا دی صفحستین نیستو نابود کی او خدا پاکی تباہ و برباد کی دا تاسو دا غری او باقی دعا بہوکو یا دعا کے رجم انشاءاللہ خدا جیس قسم اسلامی کے سٹو دا ملاوی دو فتح یاد ساتی ایوب اسلامی کے سٹ مرکز دا قصہ خوانی بازار شاتا پی خور خار